یو کس به مخکې ته راغلی چې ستاسو یو سړی بار په روډ باندې پروت دی مړ دی. ډېر ظلم شوی دی انتهایي ظلم شوی دی لکه داسې د وژلو هلک نه و. دلته لګېدلې ګولۍ ته دلته وتلې ده خو لګېدلې لاس په لاس باندې دی. او د واده تقریبا 3 نیمې میاشتې وشوې. عمر خو ډېر ښه و ځکه چې که کالج به ویل او کالج نه به چې رالو بس بیا ما سره به ټول بېهوشه یي او سترګې له اوسه پورې اوښکې نه دي ولاړې. راغل نه شکایت راغل نه دا چا ویل چې د پیسو خبره ده د سره زموږ پیسې دي هم لانجه دا په یو ورځې ودونه و او دواړه کمرې یو رقم دي. انشاءالله د ډاکټرۍ کورس کوم وایي زه به ډاکټر جوړېږم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں ہوں احسن اوان. ناظرین آج موجود ہوں پشاور کے نواحی علاقے بڑبیر میں. یہاں پر 3.5 ماہ قبل ایک نوجوان کی دھوم دھام سے شادی ہوئی لیکن بدقسمتی سے یہ شادی محض 3.5 ماہ ہی چلی کیونکہ نامعلوم افراد نے اس نوجوان کو انتہائی بے دردی سے فائرنگ کر کے قتل کر دیا. یہ قتل واردات کیسے رونما ہوئی, قاتل کون تھے, مقتول کو کس نے مارا, اصل حقائق کیا ہے, یہ تمام ڈیٹیل میں اپنی اس رپورٹ میں آپ کو دکھاؤں گا. ہم ورثہ سے بھی بات کریں گے اور پولیس آفیشل کا موقف بھی لیں گے. ہمارے ساتھ ہی رہیے. جی ناظرین, اس وقت ہمارے ساتھ مقتول عمر کے چچا موجود ہیں. چونکہ یہ ان کے سسر بھی ہیں اور چچا بھی ان سے بات کرتے ہیں. کاکا لاول دے اللہ پاک تاسو له صبر درکړي. غټه سات مرا دا راتوي دا واقع څنګه شی و؟ اول خو تاسو نه یو ځان مننه کوم چې تاسو موږ د غریبۍ ژوندګړي ته راغلی د اواز د اوچتولو لپاره. دا واقع داسې وشوه چې موږ دلته یو ماشوم مړ خپل هغه ماخصن موږ د مانځه تر راوړنو وروسته جنازه وکړه. هدیرې ته مې ووړ. د هدیرې نه چې کله موږ واپس کړو موږ ته یو کس به مخکې ته راغلی چې ستاسو یو سړی بار په روډ باندې پروت دی مړ دی. نو موږ چې رالو نو ما نه مخکې پولیس تھانے والا را رسېدلی وو. نو بیا پسې زه ور ورسېدم. نو بیا هم تھانې ته ویلو, د تھانې نه بیا هسپتال ته انتقال کړم. نه دا د تاڼې مخې ته دا واقع شوی؟ نه دا بار ټاور دی, د ټاور مخې ته شوې ده, د ټاور سره شوې. خلک څه وایي چې څه چل شوی و؟ نو خلک موږ ته هېڅ هم نه وي ځکه دا ماخوستن و تقریبا 10 بجې ټایم و. نو موږ ته دا چا نه دي وي چې موږ ته کولي دي کومه سلاړه کومه سلاړه څه وو څه نه وو, دا موږ ته چا نه دي ویلي څه. عمر څه کار کولو او واده کله شوی و؟ عمر کار دا و چې هغه کالج کې د خبر کالج کې و. د کالج نه به چې راغی نو کور کې یو ګنډه راوړ د شپې د پلار سره به ګاډي خالي کول, د سیمنټو مزدوري به کوله او د واده تقریبا 3 نیمې میاشتې وشوې. لکه 3 میاشتې پهله واده شو نو هغه نوې نال وي بیا خو بس لا کونډه شوه خاصو لور او دا د الله طرفه ده. نو بس زموږ چې پولیس سره خبرې شوې, پولیس وایي چې د موبایل کې لګیاو خبرې کولې, یو کس راغلی رشان ډس کړی دی, یو ډس کړی دی په سر. داسې څه خبره شته؟ نو دا ډس خو چې معلومي هغه خو مخامخ د سترګې دلته لګېدلی دی. نو شا طرف ته خو ډس په ځای شوی, مخامخ په شوی دې لګېدلی دی. کوم یو ډس لګېدلی؟ یو ډس لګېدلی و. پولیس څه وکړل اوسه پورې؟ پولیس به خبرې هېڅ هم نه کړې. موږ ته چې موږ په رابطه کې یو او چې کله موږ ته صلاح سره شي تاسو سره موږ اطلاع وکړو درته. دا خو تقریبا نن 9 ورځ ده د واقعې. 3 تاریخ باندې شوې, دوشنبې دا ورځ وه. نو اوسه پورې هېڅ پیشرفت دغه نه شوی. او علاقه کې د عمر چا سره څه جګړه ساوه داوا یا تاسو ته اوس پته ولګي یا څه چا نه راته اوس لګېدلی نه مخکې وه. او دا نه مخکې و نه اوس لګېدلی چې دومره چا سره موږ مشرانو موږ ته به راغلی وي ګیله به یې راته کړې وی. خو دا دعوه اوسه پورې نه شته چا ګیله کومه نه ده کړې, شکایت نه راغلی راته. لکه دا سنیچنګ واقع خو نشي کېدی چې موبایل ورسره و؟ موبایل ورسره وه, پیسې هر څه ورسره. صحیح. جی ناظرین, جیسے کہ آپ نے مقتول کے چچا کی گفتگو سنی, چونکہ اس کا سسر بھی تھا ہمارے ساتھ, اس کے والد موجود ہیں, ان سے بھی بات کرتے ہیں. لاول دے اللہ پاک تاسو له صبر کی ځوان زلمی زوی او تاسو وفات شوی, اوسه پورې څه پته ولګېده؟ نه جی اوسه پورې څه پته نه ده لګېدلې, خو تاڼې والا وایي چې انشاءالله چې موږ درته څه دا دغه را نږدې کړی دا کیس, خو په دې لنډو ورځو کې به م پوه کړم. خو لا اوسه پورې داسې اطلاع راته نه ده شوې چې یاره څوک یې نیولي یا نه دي نیولي, داسې اطلاع نه ده راکړې. عمر خو به لکه سهار به سکول ته تلو, کالج ته فرسټ ایئر سټوډنټ و, بیا به تاسو سره کار هم کولو. څنګه و عمر څه خبره هغې کې څه وه؟ یاره انشاءالله موږ ته خو دې پته نه وه. عمر خو ډېر ښه و ځکه چې که کالج به ویل او کالج نه به چې رالو بس بیا ما سره به بیا ما سره ماسخوتن
نه پس به سیمټو ګاډي کې بتلو د شپې 2 بجې 3 بجې زموږ غز نه واپسی بوه سار بوختي بیا به کالج ته بتلو نو د شاده خوان نه ګیله راغل نه شکایت راغل نه دا چا ویل چې د پیسو خبره د سر زموږ پیسې دي هم لانجه داوا دی د نه موږ تنګ یو څه مجبوري ده زموږ ته نه خو صبر موږ ته صبر دا شکایت هم د شاده خوان نه دی راغلی نو لکه نن لسم ورځ نه هم لسم ورځ دا زموږ پولیس سره خبر څنګه ما چې د کاکا سره مو ویلې پولیس وی چې شان یو ډش شوی دی او شان یې موبایل کې لګیاو تاسو وی چې نه مخې نه پدې استرګه سره لګیدلو نو دا خو لکه ډیر ابهام نه دی پکې دی کی او چې دا هم داسې شوی ده چې دیزي باندې دا په دې سترګه لګېدلې ده چې کوم د ډز دا لمبه ده دا ټول د مخې د والی و دلته لګېدلې ګولۍ ته دلته وتلې ده خو لګېدلې لاس په لاس باندې دی نږدې د جوخ لاس په لاس لګېدلې دی عمر کور کې چرته څه خبره تر هیڅ سم نه مور ته ویل یا کور والے ته ویل نه جی هیڅ خبر هم داسې نه ده شوی کور کې نه دا د ویل چې چا سره مې لانجه راغلی مې جګړه راغلی مې چا سره دعوه لانجه ده دا یو خبر یو دغه موږ ته نه ده کړې او څه به ویل لکه تاسو سره خو ډېر زیات وخت تېر کړی دی نو څه ویل چې زه به څه جوړېږم شو کې څو د چې کالج ویل نو ما ورته چې زه زه په هغلته د انجینرینګ دغه ورکوي نو ماته زه به انشاءالله د ډاکټرۍ کورس کوم وایي زه به ډاکټر جوړېږم بس ډاکټر نه پیله لاړو دي پیله لاړو واپس دی نصیبه وه داسې تاسو ته چې کله پته ولګېده نو هغه ټایم څه کیفیت نو هغه ټایم خو ماته خو د ورونو ډېره تسلي راکوله د مرګړو یارانو دوستانو د کلي خلکو چې بچ دی هغه او روغ جوړ دی موږ دغه کړو اوچت کړو تاڼه کې دی او تاڼې نه به ځي هسپتال ته او سړی روغ جوړ دی موږ ته ډېره تسلي راکوله خو موږ په زړه خامخا دغه چې یاره ډز دی لګېدل دا به مړي بیا هغه خیر هم دا پته ولګېده چې بد غریب مړ شوی و تاسو افغانستان نه موږ د افغانستان انجینرینګ او دلته څومره مودونه پاتې کړي دلته موږ تقریبا چې 45 نه تر 48 سال پورې موږ دلته وشو مړ هم دلته خښ کړو کنه نه مړ هم بره ویوړلو افغانستان ته مې وړلو د کور څه حالات هم دي مور او کور والے دغه څه وایي نو مور او کور حالات خو داسې دي چې ټول په ژړا دي په شپه ورځ په ژړا پراته دي هغوی چې د اخره کې موږ هم ځو نو داسې واقعه ولې موږ سره وشوله 45 سال پاکستان کې تیر غلو ځوان زلمې دی بیلو واو جی بالکل اللہ تاسو له صبر آمین اللہ جی ناظرین اس وقت میں مقتول عمر کے گھر کے اندر موجود ہوں ہمارے ساتھ عمر کا دوست بھی ہے اور اس کا کزن بھی موجود ہے ان سے بات کرتے ہیں سر سنم دے زمون جلیله مو دار عمر کور کې ولاړیو زما شاته د عمر کمرم خکاری سجاو شویم دا ار سره راځه دنه پکې خبرې کو چې لکه دا بل رور کمره دا چې کم رور وسره یو ځای واده شو 3.5 مہینے پہلا نو اوس دا کمره دا غیر دنه چې کم دی دا عمر تصویرم پکې لګیدلې دی او دا عمر کمره نه لکه خسته جوړه ده خو بد قسمت سر عمر نشته لري بالکل سبا وې دی بارک نو بس د باره کې به داسې وي موږ ته د انصاف میلاو شي او ډېر ظلم شوی دی انتهایي ظلم شوی دی لکه داسې د وژلو هلک نه و چې په دې ډز وکړو خو د ورځې به کالج ته تلو خیبر کالج ته بیا به ټوله ورځ ویده و پلار به ماسخوتن راپاسه و چې زه بچیا ګاډي کې څو هغه سره به ګاډي کې لاړو د شپې 1-2 بجې به واپسي و سیمټو ګاډی به خالي کړو بیا به سهار کالج ته لاړو لکه موږ اوس ګورو لګیو که نه دا له سیرې هر څه لګېدلي دي نو مور خو به ډېره زیاته دردېدلي مور خو به دې کمرې ته کتی نه شي نه مور خو بیخي نه چې ټینګېده او ټول بېهوشه یي او سترګې له اوسه پورې اوښکې نه دي ولاړې بس همداسې بېهوشه پراته بس ډاډګیرنه ورکوو چې د دې شهادت مرګ و بختورې شپې ورځې بیا وې ځواني وه او دا ټول کلی پې خفه دی د مورکۍ څه هغه د ناوې څه پوزیشن دی لکه هغه هم خو د دې کمرې ته نه به راځي نه هم خوراکۍ ده هغې ته موږ ډېره ډاډګیرنه ورکوو کوټې ته هېڅوک هم نشو راتلی یو شي ته هم نشو کتی چې ګورو ډېر زور راکوي لږ نه ډېر زور او هېڅ پته ونه لګېده چې دا چا ویشتی دی اوسه پورې سر هېڅ پته نه ده لګېدلې خوا کې د هغه روډ بله کمره ده هم دغسې سجاو شوې ده دواړه یو رقم دي په یو ورځې ودونه او دواړه کمرې یو رقم دي بس هغې ته بیا هم لاړ شو خو دې بس تالی دا کمره دې ته یو کس هم نشو راتلی چې بیا زور مونږ دا مو کته لکه ډېر غریبانه ژوند تېروي کچه کوټې دي کچه لکه کور دی او لکه د دې به څه قسم چا سره به څه داسې ظلم سر چې داسې د هغې والا نه و چې داسې دا خپله غریبي کچه کورونه دي پوه شوې کرۍ کورونه دي نو داسې هلک نه و د بدو هلک نه و چې چا داسې کار کړی الله دې ووایي عمر به ډېر شوق سره دا کمره ځان له نه سجاو کړی ډېره ولې چې ډېره زیاته خواري پکې شوې ده ډېره خواري پکې شوې ده بالکل
الله پاک تاسو له صبر درکړي او دعاګو یو شي ملزمان در طرف گرفتار کړي. ډیره مهرباني. جی ناظرین ہمارے ساتھ اس وقت ایس پی صدر ڈویژن ارشد خان موجود ہے. آئے ان سے بات کرتے ہیں. سر بہت شکریہ آپ نے ٹائم دیا. ایک قتل ہوا دلہا تھا جس کی 3.5 ماہ قبل شادی ہوئی تھی. تفتیش کہاں تک پہنچی, وجہ کیا تھی, کچھ معلوم ہوا؟ جی بالکل, یہ تقریباً رات 10 بجے 23 تاریخ کا وقوع ہے جس میں عمر جو مقتول ہے اس کو قتل کیا گیا تھا اور اس کے چچا نے رپورٹ کی تھی. سری دست جو ہے کچھ لوگوں پہ ہمیں شک ہے اور ان کا سارا ڈیٹا ہم نے حاصل کر لیا ہے, تو انشاءاللہ بہت جلد بہت سارے لوگ جو اس قتل میں ملوث ہے وہ سارے گرفتار ہو جائیں گے. سر اب تک تفتیش میں کیا کلو ملا ہے, وجہ کیا ہو سکتی ہے؟ کیونکہ مقتول کی 3.5 ماہ قبل شادی ہوئی تھی, اس کے علاوہ یہ سوشل میڈیا ایکٹیویٹیز بھی تھا یا کچھ ایسی کچھ اور بات آئی ہے سامنے؟ شادی اس کی چونکہ ابھی 3 مہینے پہلے ہوئی تھی تو وہ والا فیکٹر نظر نہیں آ رہا, لیکن لگ رہا ہے کہ کوئی دوسرا سوشل میڈیا پہ وہ بہت زیادہ ایکٹیو تھا. اور یہ بھی ہمارے نالج میں آئی ہے بات کہ تورگل کے نام سے جو سوشل میڈیا پہ اس طرح کی ویڈیوز اور پیجز ہے جو جہاں سے بہت سارے لوگوں کے خفیہ راز اور بہت ساری چیزیں یہ لوگ شیئر کرتے رہتے, تو معلوم ہوا ہے کہ یہ اس طرح کا ایک پیج بھی چلا رہا تھا اور ہو سکتا ہے کہ وہاں سے اس طرح کوئی لنک ہو, لیکن ابھی یہ کنفرم نہیں ہے کہ قتل کس نے کیا ہے. لیکن یہ پیج کا اس لیے میں نے بتایا کہ یہ سوشل میڈیا پہ ایکٹیو تھا. جیسے کہ آپ نے کہا کہ سوشل میڈیا پہ ایکٹیو تھا تورگل کے نام سے, تو تورگل کے نام پہ تو بہت سے پیجز ہیں, کچھ ایسا کچھ تفتیش میں سامنے آئی ہے بات کہ یہ وہی تورگل اصل والا تورگل ہے یا ویسے ہی نام رکھا تھا اس نے؟ اصل میں یہ تورگل جو ہے یہ تو سٹارٹ میں ایک بندہ تھا, پھر اس کے بعد ہر علاقے میں ہر لوگوں نے ہر ڈسٹرکٹ کے حساب سے علاقے کے حساب سے انہوں نے ایک آئی ڈیز بنائی اور پھر وہ ایکٹیو ہو گئے. چونکہ سوشل میڈیا پہ اسپیشلی فیس بک پہ اور ٹک ٹاک پہ اس طرح کی ایکٹیویٹی کر کے ان کو ٹریس کرنا تھوڑا سا مشکل ہو جاتا ہے. لیکن یہ والا جو تورگل ہے اب یہ کنفرم نہیں ہے کہ یہ کون سا تھا, لیکن جو اس کے موبائل سے ہمیں جو شواہد ملے تو اس کا اپنا ایک پیج تھا اور باقی جن لوگوں کے ساتھ اس کے روابط تھے تو ان ساری چیزوں پہ ہم کام کر رہے ہیں. ہماری ورثہ سے بات ہو رہی تھی, پولیس سے کافی گلہ مند ہے, وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم افغان مہاجر ہیں, تھانے نہیں جا سکتے, اپنے قتل کا نہیں پوچھ سکتے, تو آیا ان کی جو گلہ ہے وہ جینوئن ہے, صحیح ہے, یعنی وہ پولیس کام کر رہی ہے؟ نہیں, پولیس تو کام کر رہی ہے, ایف آئی آر آپ کے سامنے ہے اور وقوع پہ رات کے 10 بجے ایس ایچ او ڈی ایس پی سارے خود وہاں پہ موجود تھے اور سارے شواہد جو ہے وہاں سے اکٹھے کیے گئے تھے. تو ایسی کوئی بات نہیں ہے, ہمارے لیے سارے انسان ہیں اور ہر انسان کا حق ہے, اگر کوئی کسی کا قتل ہو جاتا ہے تو یہ ہماری ذمہ داری ہے, ہم اس میں انویسٹیگیشن کریں گے اور جو ملوث ملزمان ہیں اس کو اریسٹ کریں گے. سیف سٹی کیمرے بھی نصب ہے, ملزمان کہاں سے آئے, کچھ پتہ چلا, کیمروں سے کچھ کلو ملا, کوئی فوٹیج سامنے آئی؟ سیف سٹی کے جو کیمرے ہیں وہ ہمارے کوارٹ روڈ پہ ہر جگہ پہ نہیں ہے, ابھی جو انسٹال ہو گئے 2-3 جگہوں پہ ہیں, تو ان سے ہم نے تھوڑی بہت رہنمائی لی ہے, لیکن اس میں کوئی خاص وہ نہیں ہے چونکہ رات کا وقوع ہے. لیکن باقی جو ہمیں کچھ شواہد ملے ہیں, لیکن چونکہ ابھی انویسٹیگیشن چل رہی ہے تو اس کو ہم ڈسکلوز نہیں کر سکتے, تو جیسے ہمیں اس میں سے کوئی وہ مل جاتی ہے, کامیابی مل جاتی ہے, تو انشاءاللہ پھر آپ لوگوں کے سامنے رکھیں گے. یعنی آپ کے کہنے کا مقصد یہ ہوا کہ جو اندھا قتل ہے وہ آپ قریب پہنچ چکے ہیں, بہت جلد آپ ملزمان کو میڈیا کے سامنے پیش کریں گے انشاءاللہ بہت جلد. ناظرین, یہ واقعہ متاثرہ خاندان کے لیے بہت بڑا صدمہ ہے, کیونکہ مقتول کی محض 3.5 ماہ قبل شادی ہوئی تھی اور اس کے قتل کے بعد خوشیوں بھرا گھر غم میں تبدیل ہو گیا. اگلے پروگرام تک اجازت دے اور دیکھتے رہیے جرم داستان.